حمزه جی جی دا دا شکار دي داخله کوئی کنه کرکٹ دا سی کرکٹ هغه سندې در کرکٹ بارے کې څه وایي تا مطلب څنګه کرکٹ کوو بیٹنگ مری کو کو بالنگ مری کو کوم وخت نه کرکٹ شروع کړو دا اوس تاسو لاسو کې بال لے دا بال دا غو تو کنه لګ دی تو خدا بات لګ دی کوم بال ګرځي بال لګ کنه دا بال دی مطلب اور کی بار وکٹ سورا ہستے رن بر سورا ور کو زما خو تقریبا د بالي مسټ چې کوم کنه ها انا د 142 43 40 43 د کدا ما کو کنه لکه مومر امیر دی او د دې د ډغری وی لکه نه د جنید خان او یا سرشا یا سرشا دا لکه مونږ د ګوټي د خدمت لکه مونږ دې زیات دی ویلو دی ها انا غيولې مخکې و دې دلته لپاره شي مطلب نو خبره ټول دا چې بس غي خو په حساب دغه باندې او زمون د فور نه کمزور وو په دې وجه باندې د کمینو ها صحیح هغه مخکې و دې مطلب ته پاتې شو زمون ته دې مونږ لکه خو زمون ته دې نو د کلمه مې ته ها ای تر دې ورکړ غي مرا بس یاران ها اوس خواسته اوس به دا چلو کوم چې دا غره لومنه خو ته دې دا وای کنه لکه چې بال به ګرپ څنګه کې او دا به دې دې په طریقو ته وای مسكين خدا سے شیر چدا داخل انسان تنتی الناس استعمال مکین صحیح ها انا خبرات ترس سن بنس دا دلک دا سلو سلو دا کنا دی او سلو مو کرا لو منے دا گریپ او کنا چلا کت سن با گریپ کے گریپ دا گریپ دا ها دا بولے کم سے سینٹر وال لگا ها ها دا مطلب لگا ان سوینگ آؤٹ سوینگ سنگا بولا بھی جی جی خا ولتا دور بنے صحیح نہیں دے دگو پھلا بابا آواز کی طرح خا خا دور دیکھی جا نکی صحیح یہ جتا لگو نہیں سر دیر تنگ دے تو نہیں سر یہ دیر تنگ دے خا اتھ سو مطلب لگا چاندا خ پلیئر ہو خراب پلیئر تر دے شاگرد دے انا بیا بس خبر ہو لگی دکم وخت کرکٹ کړه دی ولګه بیٹنگ طریقے سٹام دے کم لیگ دے کم اور گڑو منے دے لگا بیٹھ رہا والو صحیح دا اور گلا ہوندا صبر کے چا بیٹھ رہا والو ہاں ارے حیدرآباد دی پیروڈی گئی ہاں خرا شاہ سنگ گئی راجا کنن نو حلی حیدرآبادی گوائد بابا کرے اسٹور یہ لکھا ہوا ہے